دادي دا افغانانو اتحاديه مركز دلتا افطار تقريبا بينزل سوا دو سوا كسان دا بينزش بقوه چاتا بيلدينغ دي او دا ډک وي دا ګوري تاسو کابلې پولا شوربا شوملې ډوډۍ هغه مشران دي لاندې ناست دا د افغانانو اتحادیه ده اصل کې بنسټ چې دی د افغانانو ترکمنانو جوړ کړی دی په دې کې اوس ټول قومونه شامل دي اتحاد کې ډېر برکت دی په دې علاقه کې په دې ولسوالۍ دې ضلعه دې ډسټرکټ دې بلدیه زیتونبرنو کې چې څومره افغانان دي رمضان کې دلته راځي ځوانان د ښځو لپاره مخکې په کې د ښځو لپاره ځای نه و اوس په کې د ښځو لپاره الهي دم ځای جوړ شوی دی او دلته راځي او روژه ماتی کوي دلته د افغانانو جرګې کېږي ډېرې مسالې داسې چې حوصلګارۍ ته پکې ضرورت وي نو دلته حل کړي هغې ته ضرورت پېښ نه شي مثلا دلته نږدې پولیس سټېشن دی چې څوک کوم افغان پولیس نیولی او بې ګناه یې غلط دغه باندې کیس باندې کیس لکه حقیقت نه لري دلته دا دوی ورته سپارش کوي ځکه دوی نشنلټي لري دلته دا مشران د دې ترنې دي ته درنوي دا افغانانو جرګه ده او افغانان چې ده په جرګو مشهور دي دا ډېر ښه ځای دی یو ښه قدم دی Let's go this way.